وايو الله اكبر بیا دې هم دغه تاریخي بریا ټولو ته مبارک وي. زه غواړم چې خبرونه به ما سره مسکا جان مختوي سي از موږ ملمانه دي په خبرونه کې د افغانستان د کرکټ بورډ اجرائیه پخوانی رئیس شفیق ستانکزی دغه راز لیکوال او د لیکوال ژورنالیست او د کرکټ د چارو شنن کې خغله پسرلی دغه راز ژورنالیست او د کرکټ د چارو شنن کې رحیم ګل ساروان او دغه راز د ایس ای افغان کرکټ اسوسییشن مشر بشیر غروال. مسکا جان تاسو مهرباني وکئ بیا به پوښتنې پیل کو لملمنو. ډیره ډیره مننه میاخیل صاحب. بیا هم زه ټول ته خراغلاس وایم او یو ځل بیا د دغه تاریخي بریا مبارکي ټولو ته وایم. ډیره مننه. زه به اوله پوښتنه له پسرلی صاحب پیل کړم. پسرلی صاحب، فکر مو کوو چې افغانستان پاکستان مات کی؟ دغه لوبډلې ته یې هو، ځکه چې په دې لوبډلې کې ځینې ځوان لوبغاړي وو او بل په شلوریزو لوبو کې هر کله چې افغانستان له پاکستان سره لوبه کړې ده لوبې یې ډېرې نږدې وې، نو دا امکان ډېر و. او یوه خبره بله چې مخکې ما وویل چې موږ باید په خوشحالیو کې ډېر احساساتي نه شو، په همدغه بڼه باید دا هم ووایم چې موږ باید پاکستان هم دومره غټ نه کړو چې بیخي او افلاطون راته ښکاریږي چې د ماتېدو نه دی. بابا زیمبابوې ماتې ورکړې ده پاکستان ته، بنګله دېش ماتې ورکړې ده، نو موږ یې ولې ورنه کړو؟ یعنی پاکستان هم دومره ډېر ستر نه دی، راځي ډېر مه غټوئ، ډېر مه پړسوئ، لیکن په عین حال کې دغه لوبډله یې د دې وړ وه چې د افغانستان لوبډله ماتې ورکړي. ډېره مننه ستانکزی صاحب. یعنی دغه د پسرلی صاحب خبرې تاسو واورېدلې، هغومره چې موږه یعنی زموږ د خوښۍ په تناسب ښایي پاکستان هومره قوي نه و. غروال صاحب، د دې څو علاته و. اول خو به زه یوه خبره وکړم د پسرلی صاحب خبرو په تسلسل. د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله په شلوریزه سیالیو کې د نړۍ هرې لوبډلې ته شکست ورکولو ظرفیت او توان لري. کومه نیمګړتیا سده د افغانستان په ملي لوبډله کې هغه د سترو لوبډلو سره سیالیو کې داسې موږ زیاتې سیالۍ تر اوسه پورې ورته نه دي برابرې کړې. هغه مختلف وجوهات لري. هغه دا نه ده چې د ادارې یا د مسؤلینو په بې غورۍ پورې اړه لري، مګر هم د افغانستان کرکټ لوبډله نوې ده او دې حالت ته به انشاءالله رسیږي چې موږ به دغسې سیریزونه د نړۍ له سترو لوبډلو سره لرو. راځم د تاسو سوال پوښتنې ته، افغانستان کرکټ ملي لوبډلې چانسز ولې ډېر ښه وو چې دا لوبډله موږ ماته کړو؟ ګورئ، په دې لوبډله کې موږ به دا نه وایو چې د پاکستان مین لوبغاړي ډراپ شوي دي. کوم لوبغاړي چې اوس هم په ملي لوبډله کې دي، دا د پی ایس ایل ټاپ لوبغاړي ول، ټاپ پرفارمرز ول. یعنی دوی په خپل پرفارمنس او میرټ سره د لوبډلې کې ځای جوړ کړی ده. ستره نیمګړتیا د پاکستان د ملي لوبډلې یا د پاکستان د کرکټ بورډ له طرفه سي اوسوه، هغه دا وه چې دا ځوان لوبغاړي ډېر یو سخت امتحان سره مخ کړل، چون دا یو دم د پی ایس ایل څخه فارغ شول چې هلته تاسو که لیدلی وی ویکټې ډېرې فلیټ وې، 240 او 250 رنزه به کېدل او هغه به چیز کېدل، او یو دم راغلل د شارجه غوندې سختې ویکټې کې د افغانستان غوندې ورلد کلاس بولینګ خلاف مخسول، او دوی هیڅ نو ټیم ورک نه درلوده. یعنی دوی از ا ټیم هیڅ یو ځای وخت نه تیر کړی. په درې څلور ورځې مخکې پی ایس ایل ختم شو، یو ورځې سفر وکړ، او دلته په شارجه لوبغالي کې دوه ورځې پریکټیس کړی، هغه هم نیټ پریکټیس کړی. په سنټر وکټ ټیم د سیالیو نه دوه ورځې مخکې چاته د تمرین اجازه نشته، نو از ا ټیم دوی سره صحیح نه دي ګروم شوي، یو ځای لوبه نه ده کړې، یو دی بل په پلینګ سټایل سره نه دي بلد. نو دا یو سخت ازموینه ولا خپل ځوان لوبغاړو ته پاکستان کرکټ بورډ مخ کړل او هغوی ناکام شول. خوشبختانه دي موږ دپاره او متاسفانه دوی دپاره. نو
دواړه خبرې د ما د دې افغانستان بیا هم لا تیر سپیس کې ما درته لري د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله د دې ظرفیت لري چې په شلوريزه سیالیو کې نړیوال جام وګټي. دا د احساساتو څخه زنه وایم، دا زه د خپل لوبډلې په ظرفیت او د لوبغاړو په ظرفیت پوهیږم که چیرته دوی صحیح تیار سي او صحیح مدیریت سي د دې جوګه دي دوی او هر لوبډله ماته وایي سي. میاخیل صاحب وبخې دلته زه غواړم یو خبره وکم. د سنګزي صاحب ډېرې خبرې زمنم ټولو سره جوړم، البته د نړیوال جام ګټلې لا یو څه تر وخت مخته بولم. د پاکستان د دې ټیم د سلیکشن او د کمبینیشن د نشتوالي یا د جل کېدو یا راټولېدو د نشتوالي دلیل ګمان کوم دا و چې دوی ډېر غرول، دوی داسې فکر کاوه چې د افغانستان لوبډل ده نو څه شی دي موږ ونه ګټلی شو، او دغه کوم بیټسمنان چې په پی ایس ایل کې ډېر وځلېدل د افغانستان له همدغو بالرانو سره یې لوبه کړې ده او دوی هلته ګواکې ټکولي دي. فضل فاروقي هلته وو، راشد هلته وو، مجیب هلته وو، عظمت هلته وو، یعنې دا ټولې لوبولي وو. نو دوی داسې فکر نه کاوه چې افغانستان به راسره داسې ښه لوبه وکړي څه ډول چې وکړه ده. نو ګمان کوم د پاکستان بې ځایه غرور او په عین حال کې څه ډول چې سنګزي صاحب وویل د ټیم د نجل کېدو دلایل هم د افغانستان په بری کې لوی رول لري. زه پوښتنه لرم په سړی صاحب یو خبره دلته زیاتول غواړم. د پسرلی صاحب وویل چې د غرور خبره وکړه، د وړتیا نه لرو که همدغه خبره ده چې د وړتیا نه؟ دلته زه یوه خبره کوم که تاسو چیرته د پاکستان کرکټ بورډ فالو کړی وي له تېر له کومې ورځې نه، دا نوې اداره راغلې ده، په یو نوه سیاست کې د ټیم دننه دوی داخل شوي دي. که تاسو چیرته وګورئ پاکستان کرکټ بورډ یقینا افغانستان سره دا سیریز داسې ګاڼه چې دوی به که زیات وبایلي او سیالۍ به وبایلي دوه یو به شکست افغانستان ته ورکړي. دوی صرف غواړي چې کومه ګروپ په دننه د ملي لوبډله کې دوی جوړ شوی اوس هغه بابر اعظم و، شاد رضوان، شاهینشاه افریدي، شاداب خان او سره تیر لکه نسیم شاه، حارث رؤوف، دا یو ګروپ غوندې جوړو، یو یونیټ جوړو دی دغه د ماتولو دپاره دا اقدام کړی ده چې هغه لوبغاړي کینولي دي. اول شاهین افریدي ته چاکلیټ واچو ته کیپټنسي وکړه، بیا یې شاداب خان ته واچو. سروان صاحب تاسې د پسرلي صاحب او د ستانکزي صاحب خبرې واورېدلې که لطفا خپله تبصره وکړئ، بیا به زه بېرته پسرلي صاحب او ستانکزي صاحب نه خپله پوښتنه وکړم. خو زما خواهش دا ده مسکا جانه چې نور ډېره برخه د دغه بحث لطفا تاسې اداره کوي، کنترول یې کوي. مننه میاخیل صاحب. اول خو باید دا فکر ونه کړو چې دا لوبډله د پاکستان ډېره ضعیفه وه، یعنې دا تصور باید ونه لرو. په کوم لحاظ موږ د پاکستان موجوده دغه لوبډلې ته موږ ضعیفه وایو؟ یعنې آیا بحث دا ده چې بابر اعظم او رضوان دا دوه لوبغاړي نه وو یا شاهین افریدی ورسره نه وو؟ که نه د پاکستان ډېر قوي لوبډله وه. هغه درې وړو ګوري د افغانستان خلاف هېڅکله ښه لوبه نه ده کړې. عماد وسیم همیش د افغانستان خلاف ښه لوبه کړې ده، هغه په لوبډله کې وو، نن هم هغه ده، لوړې زیاتې منډې دي هغه وې. یعنی بحث پر دې باید نور ونه کړو چې د پاکستان موجوده دغه ټیم دا ډېر ضعیف و، درې نفره یا څلور نفره ډیبیو وه، او دا په کمزورې ټیم و. تر دې نو پاکستان چې د ټي ټوینټي بل ټیم ولري څوک دي؟ یعنی په پاکستان کې خپله بحث په همدې باندې روان ده چې زاړه لوبغاړو ته به ویل چې تاسې نور کینئ، ینګسټر ته ځای ورکړئ. یا دا چې پاکستان د خپلو ینګسټرو توهین کوي، د دوی حقیر کړل په دې افغانستان په خلاف دې لوبه کې، یا دا چې هغه خپله فارموله چې پاکستان کې بحث روان و چې ځوان لوبغاړي شته ده چې هغه راشي او د زړو لوبغاړو ځای ونیسي، یا دغه بحث له منځه یووړ. راځي دغه د افغانستان لوبې، دا دواړه لوبې د کرکټ په لحاظ باندې تحلیل کړو. یعنې په دې کې څه داسې ول چې پاکستان ضعیف و، یا افغانستان ښه لوبه نه ده کړې، یا افغانستان هغسې څه کړي دي چې پاکستان کولی شوی که هغه سینر لوبغاړي چې دوی بابر اعظم ده یا رضوان ده یا حارث ده یا شاهین ده، که هغوی وایي. یعنې شاهین که په همدغه پیچ باندې افغانستان ته بالینګ کړی وای، تر احسان الله به یې ښه بالینګ کړی و، یا د د د بابر به دومره ډېره زیاته سټی کړی. تاسې د بابر ریکارډ د راشد خان په مقابل کې وګورئ، چیرې مثلا ښه اننګزونه لوبه ولي دي. رضوان تاسې یو میچ ماته راوښی چې داسې ښه لوبه یې د افغانستان په خلاف باندې کړي.
راځي بحث پر دې باندې وکړو چې افغانستان لوبډلې واقعا دغه سیریز ډېر ښه کړی. دا چې بیا انده کې نورې څنګه لوبې کوي، کوم ځای کې ناکامي کوي، دا طبیعي ده، کرکټ د لوبه ده، دا به پکې راځو. مونږ سې خوشحالي لمانځو دغو دوو لوبو په هغه اړخ باندې لمانځو چې افغانستان د یو قوي لوبډلې په توګه راڅرګند شو. زه درته باوري یم چې همغه دا تاسې دغه کوم لوبغاړي چې سینر یادوي او اوس د افغانستان دا لوبه لایټ اخلي، همدغه که هم وایي افغانستان که داسې لوبه چې همدغه لوبه وه هغوی هم څه نه شوی کولی. تاسو وګورئ یماد او شاداب تر اخره پورې پارټنرشپ وکړه، هیټ یې نه شوی کولی. د کریم جنت چې آل راونډر ده د افغانستان یې ډېره توقع ترې نه کېدله، کله چې بالینګ ته راشد خان نن راوسته ډېرو خلکو پرې دا انتقاد وکړه. ما په ویډیا کې لیده چې لیکلې کول چې ولې کریم جنت راغی، ما هغه حتی روم نه ورکاوه دې دواړو لوبغاړو ته. نواز وګورئ مثلا نن په دغه لوبډله کې وو، نسیم شاهي وو، دغه زمانې به همیش وروستیا ورکې په پی ایس ایل کې ګورئ نواز همیش ځلېدلی ده. سروان صاحب بحث دا نه ده چې پاکستان ضعیف وو، هرګز موږ دا نه دي ویل چې پاکستان ضعیف وو، لیکن دا وایي چې پاکستان مغروره وو، فکر کاوه چې افغانستان ته په اسانۍ ماتې ورکول شي. زما هدف دا و، دا ما هرګز نه دي ویل چې د دوی ټیم ضعیف دی. طبیعي ده، مغرور خو به یي د افغانستان په خلاف دوی هیڅ توقع نه درلودله، هېڅکله یې لوبه نه وه بایللې. اول ځل و د یو کانفیډنس سره راغلي وه، ته یو لوبغاړي ویلو چې د افغانستان بالران څوک دي، زه پیسلي زه لاوهم. هغه تاسې وګورئ چې په ویلیم ته بیرته په ډاګ 0-0 باندې ستانه کړل. زه یعنی زما لپاره مهمه داغه ده چې نن د افغانستان لوبډلې او پرون ابل ورځ د افغانستان لوبډلې په بالینګ، په فیلډینګ، په بیټنګ کې نن یعنی نننۍ لوبه د افغانستان د بیټنګ درواخلي. صحیح ده چې په هغه مینځ کې یو دوه ورو کې هیټ په کار وو، باونډرۍ په 9-4 بالونو باندې رانغله، اما حالاتو ته په کتو تاسې وګورئ د افغانستان لوبډلې څومره وضعیت ته په کتو، یعنی نن د پاکستان د پیچ ډېر ښه ریټ کاو که افغانستان ښه ریټ کاو، او پاکستان سره هغومره څومره د کوچنګ سټاف نه که درواخلي، که د لوبغاړو له سینیورټي نه درواخلي، تر ټولو ډېر سینیر لوبغاړي په همدغه ټیم کې لاول. افغانستان سره به یو راشد او د نبی سینیر لوبغاړي، د افغانستان هم تقریبا ډېر ینګ سایډ ده. یعنی د حالاتو ته په کتو چې افغانستان کومه لوبه کړې ده، پیچ ته په کتو کومه لوبه کړې ده، په بالرانو لوبه ورته وګورئ، د نن د راشد خان کپټنسي تاسې وګورئ چې مثلا سپینران ټکیږي، د افکی نبی نه راولي، په مجیب باندې خپله کوټه نه بشپړه کوي، سیمران په کوم ځای کې د کاري څنګه ده، هر اور دی نیګوشیټ کوي. ماته ویره دا وه چې وروستۍ درې اورونه پاتې شول چې یو د مجیب او د فاروقي ترمنځ درېیمه اور به څوک، یا د افغانستان همدا تشه بیا همیش چې وسې یو اور به هغوی ټارګیټ کوو چې 15-20 منډې ترېنه کړې وای، د عمرزي هغه وخت کې راوستل ګوري څومره مناسب کار و. یعنی تاسې په ټوله کې واخلي، از کپټان د راشد خان لوبه، از بیټسمینان د پارټنرشپ د رحمان الله ګربز او د ابراهیم ځدران ترمنځ وګورئ، د هغه سټی چې مثلا ګربز پاول سر کې خپل ټیپیکل لوبه شروع کړه، په منځ کې بیا تاسې وګورئ چې حتی د ده بالونه سکور تر منډو کم و. یعنی حالاتو په کتو یې لوبه وکړه. په ټوله کې یو باید د دې لوبډلې ته کریډیټ ورکړو، داسې وایي څونه وایو د پاکستانیانو خبره ونه کړو چې د پاکستان ولا زموږ سینیر لوبغاړي نه و، موږ همداسې یو ټیم ور جوړ کړی و، روم لیګ افغانستان وګټه او خلک بیرته حتما راګرځو. مسکا جان بالکل مننه میاخیل صاحب، سروان صاحب ډېر مننه ستاسو له ښې تبصرې نه. واقعاً چې لوبه ښه لوبه وه، خو غواړو چې د لوبې په دې اړخ هم وغږیږو چې څومره مهمه وه دغه د دغه لوبې ګټل البته، او دا که مونږه بایللی وای څومره تاوان رسېده مونږ ته، په خوالی او په بدوالی باندې باید وغږیږو، که څنګه میاخیل صاحب؟ درست بلی. نو غروال صاحب ته به ورشو، بیا به زه له غروال صاحب له تبصرې وروسته زما پوښتنه له پسرلي صاحب دا چې کوم ټکی و چې زموږ لوبډله لږ تر لږه برجسته کړی و، هغه لوبډله یې برجسته کړی و، قوي کړی و، لږ تر لږه چې ښه لوبه وکړي، هغه کومې سمه ده؟ یعنی ځینې ملاحظې به طبعا دوی لري چې په هغه اړه به طبعا وروسته بحث کوو، اما دغه پوښتنه بیا له د غروا صاحب له تبصرې وروسته بیا په سلي صاحب ته ورشو، بیا په ستنیزي صاحب. سلام، مننه میخیل صاحب. اول خو یو لنډ یادونه زده کوم چې نظرونه مختلف دي، مهمه ده چې هر نظر یا سل په سلو کې سم یو یا ټول د یو نظر سره موافق اوسو. زما نظر دا دی، زه په دې اند یم چې کچېری پاکستان مغرور او افغانستان د ښې لوبې کولو د بریا تږی او هماغه و چې د پاکستان هغه کاذب مغرور یې مات کړ، دا هم یو حقیقت دی چې د پاکستان په لوبډله کې بعضی اختلافات وو. که ستاسو یاد وي کله چې د پاکستان چیرمن د لوبډلې اعلان کوو یا اناؤنسمنټ یې کوو،
په کانفرنس کې ورځې پښتنه وشول، دوی ویل چې ما سینیر لوبغاړي ټول په جریان کې چلی دی، دا غوی په هوکړه مې دا نوې لوبډل مشر او دا لوبډل انتخاب کړی. حال دا چې هغوی یوه ورځ مخکې د سره بیخي مخالفت ښودلی او چې دا د دې خبرې موږ خبر نه یو، خو د دې دا مطلب نه شو چې پاکستان لوبډله کمزوري وه. پاکستان د لوبډلې لوبغاړو ته که وګورو، تر ډېره هغه لوبغاړي وو چې په خپله وړتیا او لیاقت راغلي وو. هر یو یې داسې ځلېدلی په پی ایس ایل کې او په کورنۍ کرکټ کې چې د یو بل څوک نه شو راوستلی. ځکه تاسې که د پېښور زلمیو هغه یو لوبغاړي ته وګورئ، چپلاسي سایو میوب نومېږي فکر کوم، هغه داسې یو قسم انقلابي لوبه کوله په دغه پی ایس ایل کې چې ټول مبصرین یې حیران کړي وو. هره ورځ چې به د پېښور زلمو لوبه وه، په دغه تر ډېره به خبرې په دغه کېدلې. که راشو احسان الله ته راشو، هغه د حارس روف بیخي ځای ناست د د سې قسم ته پښونه کوله چې کچری حارس روف زما نیت زما فکر داري کچری حارس روف د پزای شاید افغان لوبډلو ته آسان وي، ځکه هغه لوبول د غسر بلد او دا ته نسبت نه وي. نو کله پاکستان لوبډل کې بازي بدلونه او بازي نیمګړتیا وي، دغه سې افغان لوبډل کې هم شته. تاسې پنړی کې هیڅ لوبډل نشي پیدا کولای دا اوس چې هغه کې مخالفتونه او بازي اختلافات نه وي. دا د کرکټ پنړی کې په هر لوبډل کې شته. افغان لوبډل هم بازي نیمګلتیاوی لري، هیڅ کله نه کیږي چې لوبډل د سل په سلو کې په هر برخه کې کامل وي. د افغانستان که دوه لوبې وګټلې، خو علتونه یې دا دي چې مخکې موږ تر ډېره بعضې برخې وي چې هغې کې موږ ښه نه ځلېدلو. تر یو حده پورې زموږ سینیر لوبغاړو مسؤلیت نه اخیسته چې په دې لوبه کې موږ ولید واخیسته. هماغه وه چې افغانستان تر اخیره پورې ښه لوبه وکړه، تر بریا ورسېدل. بل زموږ لوبډل مشرۍ کې بدلون راغلی دی. د لوبډل مشر پرېکړې تر ډېره سمې وي، که څه هم بعضې اختلافات به ورسره ول، بعضې پرېکړې به یې کړي چې هغه ناسمې او یا د لوبډلې په هغه وخت کې په ګټه نه وي. خو په ټوله کې زموږ لوبډل مشرۍ فوق العاده وه. تر څنګه که بلې ساحې او بل ایریا ته وګورو، هغه زموږ د ویکټو ترمنځ منډه وه چې په تیرو لوبو کې یا په تیرو سیریزونو کې موږ تر ډېره زموږ هغه د مس بالینګ ریټ بیخي زیات و. موږ به په اوور کې تر ډېره هغه تکیم په دې وه چې یا چندوریزي وهو یا شپږیزي وهو. په ټوله لوبه کې هغه یو دوه منډې مو نشي کولی. تاسې ما نن یو قسم احساس کوو چې زه د افغانستان لوبغاړي نه ګورم چې منډې وهي، لکه د هند کوهلي چې ګوري یا دغسې نور. نو دغه هغه دغه دي نقاط دي چې د افغانستان د کرکټ یا د افغانستان د لوبډلې د بریا سبب شو. موږ تقریبا کلونه کلونه دغې ته منتظر وو، او هغه نن دغه شیبه راغلې ده. باید پرې خوشحاله شو، لوبډلن تشویق کړو، لوبغاړي او مغه څوک چې په دغه برخه کې کار کوي له ټولو مننه وکړو. مننه غروال صاحب. د قوت ټوکو ته اشاره وکړه، په سړی سره موافق یاست؟ زه به اول د څاروان صاحب دې خبرې سره ډېر موافق یم چې د راشد خان کپتاني عالي وه. هغه پر ځای بالینګ چینج کاوه. نبی نن بیخی رانه وست، اړتیا یې ورته احساس نه کړل، او دغه پچ پنې چې مجیب وټکېده، دغه احساس یې وکړو چې شاید د نبی هم دغه حالت وي. نو دغه ټولې پرېکړې یې ګمان کوم ډېرې پر ځای وي. او بل څه ډول چې غروال صاحب وویل، د موږ بیټینګ په پیل کې عالي و. عثمان غنی که څه هم لږ منډې وکړې، لیکن ډاډه ښکارېدو. کوم شاټ چې وایو کتابي شاټ یې واهه. ګوربز له خپل عادي لوبې نه ډېر بدل شوی و، ورو لوبېدو، محتاط و. ابراهیم خو د تل غوندې ډاډه و، عالي لوبېږي. که څه هم ځینې خلک یې د سرعت د منډو په سرعت باندې نیوکې کوي، لیکن زما فکر د نن ورځې اړتیا دغه وه. د نن د افغانستان د لوبې کمال دا و چې داسې ښکارېدل چې پوهېږي چې څه کوي. زموږ په لوبه کې تل لوی عیب به دا و چې لږ فشار به راباندې راغی، یا به خالي په سټاپونو باندې وو، یا به په هوایي هیټنګ باندې وو چې وکټې به مو له لاسه ورکولې. لکه هغه پریکړی د سر پریکړی چرګ چې ګرځي، دغسې یو حالت به و زموږ د ټیم عموما. لیکن په دغه ټیم کې اقلا په دغو دوو لوبو کې ټیم معلومېده چې پوهېږي چې څه کوي، څه ډول لوبه کوي، څه غواړي، څه وخت څه غواړي. دغه نن هم کوم پام کړی، راشد په پای کې بیا وویل چې موږ غوښتل چې لوبه وروستو اورونو ته ورسوو، بیا هیټران لرو چې هیټ پې ووهي. دغه کار موږ ډېر کله پخوا نه کوو. ډېره مننه پسرلی صاحب. غواړم چې د ستانیزي صاحب نه پوښتنه وکړم، دا چې افغان لوبډله نن ډېره ښه وځلېدله، ښه لوبه یې وکړه،
دیکھی یوازی د راشد خا کپټنسی وکا نور دلایل هم شتون لري پدې کر سره وغږیږي. نیازی صاحب ک په مجموعی صورت سره منګ دی لوب ته وګورو یقینا راشد خان کپټنسی ډیره ښه و. د منګ دی لوب غټلو غټ هلات ته اوس د شارجه کنډیشن مطابق موږ لوبډله انتخاب کړی و. راشد خان سره دا ذخیره موجوده و سی هغه سره تقریبا وو آپشن اول په بالینګ کې او د کنډیشن مطابق هغه خپل بالران استعمال کړ. کریم جنات باندې درې اوور وستل، همدارنګ عظمت الله عمرزی باندې بالینګ اخیری یو اوور سی منګه شارټ وو، او د کریم جنات او د عظمت الله عمرزی ترمنځ به یو بالر بالینګ کوه غیره واست یو ښه ډیسیژن یو ښه پریکړې و. خو که چیرته زه د افغانستان د چیسینګ رن چیس ستراتیجی وګورم، زه ورسره تر یو حده پورې مخالف وم. پیل زمونږ ډیر ښه اوس متاسفانه پس له شپږم اوور نه تر پنځلسم اووره پورې زمونږ د لوبې د رنزونو حاصلولو سرعت ډیر انتهایی کم و. څلور نیم رنزه پر اوور موږ لاړلو او لوبه په زوره ځان ته مشکله کړله. او په دې ویکټ باندې زه تاسو ته ووایم په آخري درې اوورو کې دیرس رنزه پوره کول ډیر مشکله وو. که تاسو چیرته نولسم اوور کې موږ ولا سرنز نه وای راغلی په داخري بال شپږیزه نه وای راغلی سنگل یا دوه راغلی ول، زمان دغه سی یو بالر د سی په داسې وکټ باندې له زمان څخه لس رنز کول ډیر ستونزمن کار وو. ډیر مننه کوم ستانک زی سیب. سروان سیب کراشم دل تاسو نه پوښتنه وکم، د ګربز او د ابراهیم صدران د منډو پاک لا باندې چې دوی سنځي سویل شي دوی ډیر سلو منډې کولې او دلته په کار و چې دوی باید لږ سرعت اخیستی وی، ستاسو نظر په دې اکله څه دی چې آیا دوی مناسب لوبېدلې دي که نه باید منډې تیزې وي؟ دیکھ دې دی برخه کې بیخي دقیقه ده، سنځي صاحب ښه اشاره ورته وکړه. دوی زه فکر کوم راشد خان چې په وروستیو کې وویلې پسرلي صاحب هم ورته اشاره وکړه چې موږ غوښتل چې سټی وکړو، ویکټ شته او شاته پاور هیټنګ لرو چې هغه نجیب او نبی دي او هغوی په حالت کې په لس رنزه چې ریکوایر وي کولی شو چې هغه کړو. دا ستراتیژي صحیح ده، نن یې عملي شوه خو کله ناکله ډېر کله دا نه کېږي. په کار وو چې ګربز ابراهیم ځدران خپل اینډ ښه ساتلی وو او هغه باید وایي هماغه رقم ته چې سنګل او ډبل په همدو باندې روان ښو. ګربز ته په کار وه چې د یولسم او دولسم او دیارلسم اورونو کې یو اور ټارګټ کړی وای، او هغه داسې چې د لسو او د پنځلسو منډو کې یا یو دوه بونډرۍ باید لږ تر لږه راغلی وای. دغه ځای کې لږ ذره دوی هغسې ونه سوی کړی چې څه رقم ته یې باید کړي وای. زه فکر کوم دغه یوازینی ځای و چې دوی پکې او کمزوري راغلل. خو په ټوله کې که وګورو د دوی دواړو ترمنځ همدغه پارټنرشپ د دې بریا لامل هم و. که فکر وکړو کې ګورو وختي سوځېدلی وای یا مثلا ابراهیم ځدران لږې منډې کړې وای، نو وروسته به بیا د پارټنرشپ بیلډ کول او جوړېدل دا به هم ستونزمن شوي وو. دواړو ته د ابراهیم ځدران او د ګربز دې لوبې ته داسې ویلو شو چې هم یې راجوړه کړله او په یو مرحله کې ترېنه خراب هم شوه. د خرابۍ ته یې نه وای پریښي. په دغه ځای کې په شارجه کې په وروستیو اورونو ته د لس رنزونه په یو واور کې پریښودل دغسې حالت ته لوبه راوستل باید نه وای شوي. مینځ کې یو هیټنګ یې کړی وای او کولی شوی، یو در نواز به په وروستي اور باندې کېده، په شاداب باندې حتی منډې کېدلې. خو نه پوهېږم چې دوی ته د حتمن د پویلین نه به ورته اوال ورکړل کې ستاسې سټی وکړي سنګل یې واخلي ون ټو دا وکړي. خو په ټوله کې که وګورو بیا لوبه ډېره جالبه شوه، د نبی او د راشد د دواړو راتګ سره دواړو وکولی شوی چې طبیعي ده نجیب باندې داسې پر حالت کې د شپږیزو باور کولی سي کوی سي. نبی هم په تېر میاشت په کتو باور ډېر و چې دی هم وکړی سي چې شپږیزې درته ووهي او منډې وکړي. خو په ټوله کې بیا هم ګربز نن د
پایل او پای دوړو ترمنځ ډېر یو متفاوت ګروپ زو. ډیر مننه ساروان صاحب، سپیس ته مشتاق رحیم صاحب، حبیب خان او وجمه عربي ته هم خراغلاس وایم. میاخیل صاحب مهرباني. ډیر مننه، زه فقط زم تو تاخیل صاحب ته هم خراغلاس وایم، مشتاق رحیم صاحب ته هم خراغلاس وایم. موږ دوستانو ته وخت ورکوو، اما یو خبره باید یادونه وکړو، دلته چې زموږ د خبرونې میلمانه دلته ستانکزی صاحب دی، ساروان صاحب دی، غروال صاحب، وژمه جان او پسرلی صاحب، دوی به زموږ سره په خپرونه کې د دوستانو تبصرې اخلو. که پوښتنه لري کولی سي پوښتنه وکړي. اما زما خواهش دا ده چې له ډېرو تکراري خبرو به ډډه وکړو، چې دغه وخت به مو سپما کړئ. زه به مخکې له دې چې تو تاخیل صاحب ته ورشم، وژمه جان تاسې ګراوند کې وایي، هغه احساسات راته ووایي. دوه رنځه او دوه باله پاتې وو، سلامونه. سلامونه میاخیل صاحب، ستانکزی صاحب، غروال صاحب، داود جان. ستاسې غږ نشته وژمه جان. اوس اورې؟ ستاسې آواز سم دی میاخیل صاحب، آواز راځي د وژمه جان غږ. تاسې سره آواز شته وژمه جان، مهرباني. اول خو بریا مو مبارک شه ټولو ته. زه اوس هم په لاره کې یم، مایک تاسو یو بل څوک ته ورکوئ، بیا انشاءالله زه به خبرې کوم وروسته. ډیره مننه، سلامت سئ ستانکزی صاحب، مهرباني. تاسو لاس اوچت کړی دی، لاس دی ما کوچنی زوی ما آواز په موبایل کې نه ګوتې ولې وبکئ. زه کوم هغه نه لرم، تبصره خاص نه لرم. کوم ملګری او میلمانه سه سپیس راټ سوی غټول ته بیا د مجدد سلام. ډیر مننه حبیب خان صاحب، ستاسو نظر د نننې لوې پاک لا اخلو مهرباني. مخکې دې چې تو تاخیل صاحب خبره وکي، چې دا نن د خوشحالۍ ورځ ده، تو تاخیل صاحب ویلي وو چې که 50 رنځه وکي او څو درې کسان ویلي وو که اوټ یم دا لوبه ګټي. ما پاور پلی کې دا اکسپیکټیشن وکړ، دوه وکټې لاړ شي او 50 رنځه وسي نو بیا هم ګټو. په هغه زما د اکسپیکټیشن په خلاف باندې یو وکټ لاړه، خو رنځونه کم وو، څلوېښت سوال په هغه پاور پلی کې. په دا منځني اورو کې څنګه سروان صاحب وویل، ډېر سلو ولوبېدل، چې اخر کې موږ زړه بېخیر وخوړ په هغه اخري څو اورو تسبیخې، دوه بالو او دوه رنځو ته کیسه لاړله. خو ډېر ډېر غټه لاسته راوړنه وه او ډېر د ټولو ارمانو سي پاکستان په خلاف باندې یو میچ موږ وګټو، دا خو مې بېخي سیریز پرې وګټو. نو اوورآل ډېر ډېر ښه لوبه وکړله، ټولو ډېره مسؤولانه لوبه وکړه. او نبی تېره لوبه هغه نبی ډېره په مسؤلیت ادا کړله، او دا ځل هم که نبی شپږیزه نه وای ویلی نو کیسه به ډېره سخته وه. نو نبی ډېره مسؤولانه لوبه بیا وکړله، خو دا د منځ په اورو کې لږ غونته سستي وکړله زموږ هغه بېټسمنانو. خو هغه کمنټریم چې ما اورېدل همداسې کې ویل کېدل، زه دلته د هغه پیچ د بالینګ لپاره جوړ دومره د بیټنګ لپاره نو، که څه هم زموږ بیټنګ لاین د بالینګ پرتله باندې دومره پیاوړی نه ده، خو بیا هم بیټسمنان ډېر ډېره ښه لوبه وکړله او بس خوند یې وکړ. او سبا لوبې لپاره په سکواډ کې هغه خلک چې دي نوي لوبغاړي سکواډ کې اخیستي دي، دا سینیر لوبغاړي باید ترې وباسي، هغه ورمخته کړي. دا زما نظر ده. نو ډېره زیاته مننه. مننه کوم. کور موادان مشتاق رحیم صاحب، تاسو ته خره خلاص وایم. غواړم چې تاسو په نننۍ لوبه وغږېږئ، د ملي لوبډلې پاک لا چې څنګه ولوبېدله، همدارنګه د پاکستان ټیم څنګه ولوبېده، په دې هکله راسره وغږېږئ. ډېره زیاته مننه. سلامونه اونۍ کې هیلې او
د خوشحالي ورځ نمانځنه تاسو سره په شریکه کوم، ټوله ته دې مبارک وي. ملګرو د لوبې په تخنیکي اړخونو باندې ټولو خبرې وکړې، زه یو بل اړخ غواړم چې هایلایت کوم او اشاره ورته وکم. هغه دغه د بریا په پرمهال یا د لوبې د ګټلو نه وروسته هغه یو باوقار او یو درون برخورد چې زموږ لوبغاړو وکړ، دا یو شی دی چې دا باید موږ ډېر په دې باندې فکر وکړو. ګورئ تاسو د پاکستان سره چې موږ څومره لوبې کړي دي، هر وار چې دوی موږ نه ګټلې ده، نو دوی هغه کم سلیبریشن یا کم نمانځنه چې کوله، هغه د احترام او د قدر او د درنوالي هغه د حدودو نه به همیشه د باندې وو. دې کې شک نشته چې کرکټ په میدان کې خلک مقابله کوي، ډېر چارهانه او تیز لوبه کوي، خو په بریا کې درانه خلق با وقار برخورد کی. زه خوشاله یم چې نبی او نجیب په دوانو لوبو کې هغه ننداره دی بل خصوص پاکستانیانو ته وړاندې کړله چې ګوري بریا کې هم سړی کولای شي چې نمانځنه کې با وقار او درون پاتې شي. دغه یو څه دی چې د ماته بیخي ډېر خوند راکړه. نور خو تخنیکي خبرې تقریبا ټولو وکړې، زه هم د مخکې دوستانو خبرې وکړې چې په دا منځ کې موږ ډېره دفاعي لوبه وکړه چې نه مو باید کړې وای، اماغه خبره تکرارم. نو مبارک دی وی او خدای دی که چې درې صفر کو په خیر. ډیر مننه رحیم صاحب. پسرلی صاحب، ولی فکر کوي د افغانستان د کرکټ ملي لوبډله که زه داسې پوښتنه مطرح کوم د نړیوال جام سیالیو د ګټلو توان نه لري؟ خبره دسته چې زموږ تجربه زموږ کورونا کرکٹ مهم دی یا سلسل منڈی کی، یعنی منظور میں سخت نہ رہے رس نہ رہے، مطلب دا دی چې پرڅه پکار دي څنګه دوی خکیدا چې د غټلو امکان شاید ولرو، لیکن ترڅو چې بیټینګ په دغه ډول وي او بیا په تیر کې اته بولران او دوه بیټسمنان لوبو خو ناممکن. پسرلی صاحب، د خوالي لپاره د بهتروال لپاره څه پکار دي څنګه دوی خکیدلای شي؟ اخو د کرکټ ټول لوبغاړي شاید درته وایي تر هغه پورې چې کورنۍ کرکټ کنه شي، تر هغه پورې چې کورنۍ کرکټ سخت نشي. سخت نه مطلب دا دی چې دا اوس هم کورنۍ کرکټ لرو چې په ټول کال کې څلور پنځه فرسټ کلاس لوبې کوي، لیکن په هره لوبه کې یا پنځه سوه شپږ سوه لوبه کېږي یا سل سل منډې کېږي. یعنی منظور مې دا دی چې سخت نه دی، داسې نه دی چې سیال نه دی، کمپیټیټیو نه دی. تر هغو پورې چې هغه کورنۍ کرکټ ښه نه شي، موږ ښه بیټسمینان نشو را پیدا کولی. دغه اوس هم چې کوم بیټسمینان لرو له یوه نیمه پرته، اکثره یې په ګاونډیو هیوادونو کې کلب کرکټونه کوي چې هغلته یې د تکنیک دومره یو ځای ته رسېږي. نو کورنۍ کرکټ مهم دی. ستانکزی صاحب، ولې کورنۍ کرکټ ته پام نه دی شوی لکه څنګه چې پسرلی صاحب اشاره وکړه؟ زه به میاخیل صاحب په حیث د پخوانی مسئول دومره وایم، ځان نه مسئولیت رفع کړم. کورنۍ کرکټ زمونږ په وخت کې ډیر ښه و، عالی و. فرسټ کلاس کرکټ زمونږ هوم اینډ اوی، شپږ فرسټ کلاس ټیمونه موږ درلودل. هر یوې لوبډلې یو بل سره دوه فرسټ کلاس سیالۍ کولې، او همدارنګه د پنځه ټاپ ولایتي ټیمونو ترمنځ ګریډ ون نه به ټاپ فایو کوم ول هغه به کوالیفای کېدل 3-day provincial first class cricket ته پاره. نو که چیرته یو خبره سره زه د پسرلی صاحب موافق نه یم، که تاسو څومره ځوان لوبغاړي زمونږ وګورئ چې نن په لوبډله کې دي، هغه ټول زمونږ د کورنی کرکټ او د افغانستان د کرکټ د پلیئر ډیولپمنټ پاتوی ریزلټ ده. که هغه تاسو رحمان الله ګربز ګورئ، که ابراهیم زدران ګورئ، که کریم جنت ګورئ، که عمرزی صاحب ګورئ، که مجیب زدران ګورئ، که نور احمد لکنوال ګورئ، دا ټول ځوان لوبغاړي د افغانستان د 2018 نه اخوا ته مکمله تکیه په بهرنیو هیوادونو ختمه شوه. اول سر کې کوشش وکړ چې ټول ملي لوبغاړي راسي افغانستان کې اوسېږي، بیا دویم سر کې دا کوشش وکړ چې ټول داخلي کرکټ لوبغاړي هم په افغانستان کې ولوبېږي. دا کرایټیریا ورته جوړه سوله.
متاسفانه د افغانستان د کرکټ بورډ په چوکاټ کې له 2019 نه را پدې خو د پلیئر ډیولپمنٹ پاتوی ته ډیره زیاته توجه نه ده سوی. که تاسو په دغه وخت کې زمونږ پلیئر ډیولپمنٹ پاتوی داسې جوړ سوی و چې سکول کرکټ، کلب کرکټ، پروینشل کرکټ، ریجنل کرکټ باید بیا لغ نه بعد ایمرجنګ انډر 23 پکې راتلل، له هغه نه بعد اے ټیم، بیا نیشنل ټیم. ایمرجنګ او اے ټیم به په کال کې څلور د خارجي سفرونه کول، سه دوه به مونږ هوست کول او دوه به مونږ ورتلل هغوی به هوست کولو. هر یو کرکټ بورډ سره به سه مونږ هوکړه وکړله. 19 کلنو دپاره به 2 کلن ډیولپمنټ پروګرام ترتیب سره ترسو یو راوند د نړیوال جام اولوبي، بیا له هغه نه بعد د 19 کلن لوبغاړي به سیدا مکمل ټریس کېدل کال 12 میاشتې. له هغه څخه علاوه مونږ یو ډیپ چارټ د ټالنت ائیډنټیفیکیشن جوړ کړی چې په هغه کې به مونږ له 50 څخه تر 80 لوبغاړي ټارګټ کول په 19 کلنۍ کې. هغه به مونږ ټریس کول کال 12 میاشتې سیدا لوبغاړي زمونږ راتلونکي نولس کلنو همدارنګ داخلي کرکټ فیټ کی یو کرایټیریا ورته جوړول او یو ډومیسټک کرکټ لپاره پراپر ماستر پلان جوړو. که تاسو اوس وګورئ څومره ځوان لوبغاړي چې زمونږ ګوره، یغه د 2013 نړیوال نولس کلنو نړیوال جام نه بعد کوم داسې نوې لوبغاړی مونږ نه لیدلای. په دې کې زه له پسرلي صاحب سره موافق یم، باید افغانستان کرکټ بورډ ډیر زیات تمرکز په خپل پلیئر ډیولپمنټ باندې وکړي. چې متاسفانه فعلا زه کوم ځایناستې دغه لوبغاړو نه وینم. الحمدلله زموږ لوبډله اوس هم ځوان ده. کوم څه چې تاسو پیل کړه وروسته تعقیب نه شو، دلیل څه دی؟ تعقیب نس دلیل ډیر زیات دی. یو غټ دلیل خو دا ده چې د افغانستان کرکټ کې ډیر زیات سیاست دخیل سه، بل مسؤلین غیر نان کرکټینګ مسؤلین راغلل. خو ستاسو وخت کې دغه قصه ما د ستاسو د وخت چیرمن خبري اوریدلې دي، د عزیز الله فضلی خبري چې د اصغر پړې کړې دي، یعنی هغه وخت کې د متاسفانه لګته لګه د کرکټ چې را شروع شوه د سیاست خبره په کلاولې ورځې و. نه، سیاست عزیز الله فضلی د چیرمنۍ لاندې ما صرف دوه میاشتې کار کړی ده، او د اصغر باره کې کومې خبرې سوي دي فضلی صاحب بیرته اخیستي هم دي. او هغه ډیره غلطه پریکړه وه په 2019 نړیوال جام کې چې اصغر افغان یو ورځ مخکې د نړیوال جام څخه لرې سه. هغه هم سیاست هغه وخت کېږي چې د لوبغاړو منځ کې سیاست شروع کړي. ما درته اوسنی مثال د پاکستان د کرکټ بورډ درکړ. کله چې کرکټ بورډ په داخل د لوبغاړو کې سیاست شروع کړه، لوبډله ماتیږي او لوبډله هیڅ نه وسیالۍ هم نشي ګټلی. بیا هم زه د داخلي کرکټ کې تمرکز شوی ده. تمرکز دا ده چې ته لوبغاړو ته پیسې ورکې په داخلي کرکټ کې. داخلي کرکټ کې به که چیرته د افغانستان تر 2013 کاله پورې د افغانستان د کرکټ بورډ په چوکاټ کې چې کوم لوبغاړي داخلي کرکټ کوي، هغه د میاشتې تقریبا له 1500 څخه تر 6000 افغانۍ پورې کور ته وړلې. هغه 1500-6000 افغانۍ د دې لپاره او د دې کورنۍ لپاره غټ شی وي. اوس هغه شی نه، زمونږ داخلي کرکټران حتی د 19 کلنو د ملي لوبډلې لوبغاړي هغه یا ریړه چلوي یا بازار کې کوم بل مزدورکاري کوي. په کرکټ بو په کرکټ کې پیسې مصرف ډیر زیات مهمه، پیسې باید په کرکټ اتمن راګرځو. او بشې میاخیل صاحب خبره زه کوم، دا خبره بل انصاف لري چې وایي چې له 2013 کال نونس کلونو لوبډل نه وروسته ملي ټیم ته څوک نه درغلي. دا فضل فاروقي، نور احمد لکنوال، دا صدیق قتل، دا ټول چې دي د وروستو کلونو دي. فضل حق، فاروقي، پسرلی صاحب، لکنوال او همدارنګ تا دا بل نوم دي چا یاد کړ؟ صدیق قتل. صدیق قتل دا د ساوت افریقا 2019 کال نړیوال جام اولوبه، لغه څخه مخکې د افغانستان د کرکټ بورډ په ډیپ چارټ کې دوی حصہ درلود. له فضل حق فاروقي فرست کلاس کرکټ د امول زون څخه کړی دا تاسو مخکې د 2013 کال یاد کوم ځکه کوم د غره د 19 کلنو درته غږیږم. همدارنګه داخلي کرکټ کې غږیږم پسرلای صاحب، دوی فرست کلاس کرکټ په 2013 کې کړی دا د امور ریجن څخه فضل حق فاروقي لوبیدل. همدارنګه صدیق قتل او لکنوال سیدا
زمون په ټالنت ائیډنټیفیکیشن پروگرام کې په ډیپ چارټ کې دوی حصہ درلودل د لوبغاړي د اسمانه یو دم نه دی را پیدا سوی متاسفانه لغنه بعد هیڅ شی نه سوی د تا شفیق غفاری اوس چیرته داسې په نړیوال جام کې ښه لرم چې بس زه وایم غواړم چې په سلسله سب خبره خلاصه کې بیا به تاسو ته بیرته راشم تاسو به بیا خپل خبره ته باندې لری نو زما خواهش ده چې مونږ دا بحث مخته وړو ټولو ته به مساوي حق ورکو هر سړی حق لري خپل نظر وای په سلسله سب تاسو خبرې وکړي بیا به پاکستان کې سپته وکړم زه ډېر لاند غواړم چې وایم کله چې موږ کورنۍ کرکټ یادو او زه وایم چې کمپټیټیو باید وي تاسو خپل فکر وکړئ د موږ د ملي لوبډلې لوبغاړي زموږ په فرست کلاس کرکټ کې نه لوبیږي تر هغو پورې چې یعنی دوی د زموږ فرست کلاس کرکټ ته په کومه سترګه نه ګوري نو تر هغو چې زموږ د کورنۍ کرکټ جدي نه شي او قوي نه شي تر هغو پورې ښه لوبغاړي نه شوی تولیدولی دغه زما مطلب موافق ستانګ زه صاحب سره کاملا موافق ما پسرلی صاحب متاسفانه په اوس اثر کې دی افغانستان ملي لوبډلې لوبغاړي دی ملي لوبې طرفدار نه دی غوی زکه لګونو ته مخسوي دا د کرکټ بورډ څخه کنټرول لاس وتلای د فرست کلاس کرکټ یوازنی کرایټیریا دا ده چې په هر ریجن کې زمنګ سلیر ویس لوبغاړي سنټرالي کانټراکټډ باید پکې اولو بیږي یتا ډومېسټک کرکټرانو ته څلورت یا لوبغاړو ته موږ کانټراکټ ورکړی تنخواه اخیستله هغه ټول پروګرام ختم ده اوس او بل د ملي لوبډلې د کانټراکټ حاصلولو لپاره یو ځانګړی کرایټیریا جوړوله د خبره زلګ وګده ځکه کوم څه وضاحت باید ډیر سی کرایټیریا په ملي لوبډلې کې سنټرال کانټراکټ لوبغاړی هغه په دریو برخو کې اخیسته پرفارمنس ډیسپلین او فټنس که یو لوبغاړی 100% څخه به دوی ماش تعینېده که یو لوبغاړی پرفارمنس کې کرایټیریا ای ټچ کړله فټنس کې سی ټچ کړې وا ا کرایټیریا ورته جوړه سوی وا او په ډیسپلین کې ای او بی او سی ټچ کړې ولا د دوی تنخواه به مکمله کمیدله لکه زه اوس شهزاد محمدی درته یم هغه تر هغه وخت پورې کرکټ کوو ای گریډ کانټراکټ یو درې نیم زره ډالر ماشو کله هم درې نیم زره ډالر پورې کوټه نه دی وړي یو نیم زره یا 2000 ډالر برته پات کېدل لوبغاړو تی پاره په مشخصه توګه که زه پښتنه وکم کورنۍ لوبغاړي قوي ده فعلا نه ده نه کورنۍ زمنګ کورنۍ لوبغاړي کورنۍ کرکټ بالکل ختم ده تاسو شپږیزه وګورئ متاسفانه شپږیزه ډرامه ده شپږیزه نه د منګه ډرامه جوړه سوله فرست کلاس کرکټ نم ډرامه جوړه ده فرست کلاس کرکټ ته د هوا څخه لوبغاړي راځي او فرست کلاس کرکټ کې هغه هیڅ لاندې مراحل نه دي طی کړي نه پروونشل کرکټ کړای ده نه انټر پروونشل کرکټ کړای نه کلب کرکټ کړای ډایرکټ راسي فرست کلاس کرکټو کې دا یعنی د عقل څخه لری خبره دا کوم کرایټیریا سورته جوړو ایو کرایټیریا هم نه ټچ کوي لوبغاړي او کرکټ بورډ د کې مسول دا باید دغه متوجې سي ک چیرته منګه غواړو سي په آینده کې خ غمیر او باسو زه درته وایم چې په افغانستان کې ډیر زیات ټالنت پروت ده حد نه زیات ټالنت پروت ده خو په دې ټالنت د پیدا کولو لپاره بیا غا پالش کولو لپاره منظم پروګرام پکار ده منظم پروګرام پکار ده بل افغانستان کرکټ بورډ یو ډیره سخت پریکړه باید وکړي په لوبغاړو باندې که زه چیرته مسول یو ما د عملی کوله ما لوبغاړو ته پیغام ورکړی یو سی یو لوبغاړی په کال کې صرف درې لیګه کوي سی یو به د افغانستان لیگ کوي دوه نور لیګونه ځان ته خوښ کوي سی هر لیګ کوي کال دولس میاشتې زه په تاسو باندې لیګ نسم کولی دلته کیمپ شروع وي تا و اته لوبغاړي سیدا چیرته په نړۍ کې لیګ کوي اوس خو کال دولس میاشتې لیګونه دي کرکټ تجارتي سوی ده د ویسټ انډیز لوبډله اوس د افغانستان لوبډلې څخه جوړه ده د موږ لوبغاړي دې ته خوشاله دي لکه دغه اوس پم سیدا دا کوم دی آی پی ایل لوبغاړي دې ته منتظر څنګه سیریز زر ختم شي آی پی ایل ته لاړ شو بی پی ایل ته لاړ شو د سیریز مینس کې داسې لوبغاړي زوینه ما سي ماته احوال راځي او غوي وای سي خدای ډراپ سو ما زما فلانای لیک کوم یا بستانای لیک کوم او کرکټ بورډ هیڅ نه و کنټرول پینل مننه کوم سنګزي سیب غروان سیب تاسو سره زتم را د سنګزي سیب له خبرو سره موافق هستی
سلامونه زه خلی یو لنډ وړاندوینه لرم او یو لنډیز د کچې ری تاسو ته موافق یاست دا خبره ما په تیر سپیس کې یاد کړل نن ډیره یو د خوخي ورځ دا او کچې ری کوم لوبغاړی د سپیس ته تبوی کېده شي ډیر مهله بخون کې ورته نوي ځکه زما مطلب دا کوم په لو بغږیګو بخوان بالا دا باسو کې پسرلی صاحب او استنګ صاحب ته په ډیر احترام چې د بورډ یو استاد هم و منګه هم دا وی رائے رائے اوریدل او هم د استنګ صاحب هم د پسرلی صاحب وس دا چې دا وی څوک نشته فکر نکوم کوم من هغه وکړه غروال صاحب حسم وکړه ولې متاسفانه څوک حاضر نشول او د استنګ صاحب خبري هم تر یو حد پر سره موافق يم د پسرلی صاحب خبرو سره هم تر یو حد موافق يم ګوري زمون ملي لوبډلې ته وس د تګ ورسته پړک چې دغه د نولس کلن لوبډل دا په هیڅ هیواد کې هیڅ چیرته نشته زموږ د اي ټيم بيخي شتون نه لري تاسو کوم هیوادونه ته وګورئ یغې 2 ملي لوبډل لري دغه ترڅنګ اي ټيم لري چې د اي ټيم د نولس کلن نورو لوبغاړي اي ټيم تسي د اي ټيم نورو ستوبېزي ملي لوبډل توس لبد مرغه په تیر څو کلونو کې په افغانستان کې ما هیڅ په دغه برخه کې د اي ټيم هیڅ فعالیت نه لیندل ایون د نولس کلن لوبډل تر ډیره مخکې چې نړیوالو جامون تتل یا یو یا دوه لوبې به یو قسم نمایشتي وکړل یو ایون وس دا وس چې کوم سیریز روان دی دا شاید تر ټولو اوګدوي بغیر له هغه ټورنمنټونو چې هغه د آی سی سی او د ای سی سی دي نو که په کورنی کرکټ په ستونزې غږیږو په هر وخت کې ستونزې وي خو دا پرتله کول شاید په دې سپیس کې ماته مناسب ښکار نه شي د پسرلی صاحب خبره هم بیخي موافق په دې مچې که کورنی کرکټ وي خو ته به ښه لوبغاړي وروزي نړیوال کرکټ ته خاص کر سوربال کرکټ ته اوس خو شلوریز کرکټ خو شارټ فارمټ دی هغه خو بیخي هغه د کلتوري کرکټ بڼه بدل شوې ده په هغه کې ته یو ولتیا نه شي د شارټ فارمټ لپاره به یو څوک پکې پیدا کړي خو د اصلي ټریډیشنل کرکټ لپاره ته د شلوریز او د ورځني کرکټ نه لوبغاړي نشي بولې زموږ ټیسټ کرکټ بيخي په صفر کې دی په تیر څو کال کې د اف ټي پی زموږ تقریبا فکر کوم له دوه لسو زیات لوبي موږ شپږ نه دي کړي نو دا هغه څه دي چې هر یو برخه په خپل ځان کې یو ځان له بحث غواړي کزما باندې د سې بوکو چې پراتلونکو سپیس کې اوس حد د پاکستان د لوبلړۍ یورو بلاپاتې د مګ په دغه منس کې یو غنوال صاحب ګرامي د تا ټول خبر ته په احترام دغه په پاکستان په لوب باندې وګړېدلو په قوت په نقطو په ضعف نقطو موږ غېدو عموم منځله زما هڅه دا ده زما په خیال د پسرلی صاحب هڅه هم دای په دې سپیس کې ډیر معزز ملګری شتون لري س ټول ژورنالیستان دي هر یو ډیر زیات محبوبیت لري د کرکټ سمره اگاهي وسی هغومره خدای زله تاسو زده کوم تاسو په هیڅ یو مسول سم په اداره کې وخت تیر کړی س کوم ټکو ته باید توجه وسی هغه په نسبت باید وضاحت وړاندې کما س ترسو تاسو هم ملګری لري په کرکټ بورډ کې دنه ناوزه دغه خبره کرکټ بورډ ته مستقیما کوم همیشه زنګ ورته و مرسره غږیږم مشورې ورکوم س کوم کارونه وکړي د کوم هیوادونو سره اړیکې جوړې کړي کوم هیوادونه تاسو ته په دې منتظر دي تاسو سره سیریزونه وکړي اړیکې در سره جوړې کړي بل خصوص په جونیئر لیول باندې تاسو سره هر لوبډله مخ په وړاندې زی دا او بل بجټ زه سره موافق یم ستنه زه سره بجټ یوټیلایزیشن زما خبرې داري د پارا خروار صاحب دی بجټ دی یو اداري د پارا خپل بجټ یوټیلایزیشن ډیر زیات مهمه ده د افغانستان کرکټ بورډ کم اس کم د کال لس یو لس میلیون ډالر کیش ګټي لکه ان کایند نه دی دوی ته راځي دی دوی اکاونټ ته په دې کې باید اقلن 15 میلیون ډالر دوی په خپل های پرفورمنس پروګرام باندې مصرف کړي سي د های پرفورمنس پروګرام د چتر لاندې زمونږه نېشنل ټیم اي ټیم ایمرجنګ او انډر 19 لیول کرکټ راځي او دې باندې باید مصرف سي او یو میلیون ډالر کم اس کم دوی په داخلي کرکټ باندې مصرف کړي فعلاً زمونږه د مصرف لار موجوده ده غم صرف په نېشنل ټیم باندې مصرفو او ګټه نسته پکې او لاندې لیول کرکټ باندې موږ هیڅ نو مصارف نه کوو دا لومړی ځل د افغانستان کرکټ بورډ خپل 19 کلن لوبډلې ته اولویت ورکړی دا دوی ته سور سلام بهترین کار کړی دا او ان شاء الله دا لوبډلې لیول جام ډیر سیاست هم دا خبره ده ستنه زه که خبره د نقد چې ونیو کوشش خو په کرکټ بورډ باید نن تر ټولو ډیر نیو کې زو کوم ځکه زه په دې سیریز کې کوشش کوم چې خو بازي خبرې تل ته یادې کوم مناسب نه مطلب د دوی د کورنۍ ورسنیو سره ملګرتیا واړی کې بيخي په صفر دي زما خبره د ملګرتیا پر بنیاد نه مطلب دا دی چې په کرکټ بورډ کې کوم
قسم کار کې د تر ډیر او کومخ کې هم کې د تر ډیر یو قسم نمایشي بڼه لرله او اوس کو ګورو پتیرو دوله سیسو کې د افغانستان د کرکټ دوله سیسې وشوي موږ هته په کابل کې یو معیاري لوبغاړی نه لرو دا غلطه خبره ده غروال سره دا غلطه خبره ده منګه سره څه کوچی اته دا یان دی اوس ګورې منګه نه نه غروال سره ګوره زه خبره درته کوم زه ما جواب درته درکم د افغانستان کرکټ بورډ اداره د لوبغاړو پلاوا پنړی کې په ټاپ 5 کې کرناره سي په ټاپ 7 کې سل په سلو کې راځي زمنګ د کابل لوبغالي انټرنیشنل لیول لوبغالي دا زمنګ د غازی امان الله خان انټرنیشنل لیول لوبغالي دا خوست هم همدارنګ پکتیا هم همدارنګ قندهار هم همدارنګ د قندوز کې لک کار په کار سي انټرنیشنل لیول ته برابر سي ټول لوبغالي زمنګ د فرست کلاس جوګه دی فعلاً دا فرست کلاس سټیټس څنګه اخیسته دا لوبغالي انسپیکټ سوی دی کله سي انټرنیشنل سټانډرډ حاصل کړی دا ته فرست کلاس سټیټس درکړ مخکې فل ممبرشپ څخه او افغانستان کرکټ بورډ یو وازنی اداره ده سي ملکیت دي ټولو میدانونو دي افغانستان د کرکټ بورډ خپل ده کچیرته ته د پاکستان وګوري د بنگلاديش وګوري د سریلانکا وګوري د هندستان وګوري دا د سټیټس دي د کرکټ بورډ ملکیت نه ده نو افغانستان کرکټ بورډ خبره مو په ګول بدله کچيري زوس دوس والا لرم زه خبره د قندوز لوبغالي د تلې ما څو وار تلم په 2019 کې تلم په 2020 کې هم تلم باور کوي چې په دې ګراوند چې ګرځول مزما د خپل کې تقریبا تر غوزه پورې نو تل دومره شګه پکې و واخه خو بيخي پرې ده هغه ټول په ویلین چې واغه مرمه ولسی کړي وسوري وري و بيخي په کلونو کلونو بیا رغول شوی هم نه و بیا کچيري من په یو خو بوکس ټیک کول دی یو معیاري لوبغالي لرل دي زما مطلب یا روان سر زما خوښ ده له تاسو له ستانه منتظر دی دا تاریخی بریاد دغه بحث پریر دی دغه چی بحث سم د وسط تاسو را ګرځو نو یو سات تقریبا زمګ د سپیس و شو منګه باید دلته اوریدون کې به خډیر مایک غواړي بالکل می خپل سه داوود احمد سه بم لډیر وخت منتظر دی لدوینم باید پختنی ولرو او نو داوود جان او وجمه جان استاد نم چې خبر واخله بیا بدلته دوستان ته مایک ورکو خواهش هم بیا له دوستانو داده چې لطفا تکراری خبری اونه کی که پختنه لری دلته پسرلی صاحب شتا ساروان صاحب ده مستانگزه صاحب غروال صاحب او وجمه جانم نن په گراوند کې و نو الته دوینه کولی سی پختنه کولی سی پختنه وکي نو داو جان ډیرو بخی تاسو بیخی یو سات کیږي منتظر یاست بیا به وجمه جان بیا به استاد ورشو داود احمدزی صاحب تاسو په ملي ټیم کې لوبیدلی هم یا اوس هم د فرانس په ملي ټیم کې کرکټ کوي ستاسو په نظر نننۍ لوبه څنګه وه څنګه یې ارزوي یو ځل بیا سلامونه او احترامات ټولو اوریدونکو ته خدای دې وکړي چې ټول روغ جوړ یې لوبې من دې تفسیره پسرلی صاحب او غروال صاحب سانکسی صاحب وکړه هماغو خبرو سره زه تر ډېره اندازه پورې کومې خبرې چې دوی کړې زه ورسره کاملا د دوی نظر تاییدوم خو نن یو ډېرې یو دوه پازیټیو نقطې ما په خپل ټیم کې ولیدلې ځکه دا لوبغاړي کوم کرکټران چې د افغانستان دي فعلاً دوی سره کلونه کلونه زه پاتې سوی ما دوی سره مې یو ځای کرکټ کړی نن چې کوم رننګ بټوین د وکټ ګوربز او ابراهیم زدران دا یو داسې مثال و لکه کوم کنټریبیوشن چې د دوی دواړو جوړو دا لکه د ویرات کوهلی او د دونی په غونډې و د دوی فټنس د دوی کوم کنټریبیوشن یو رننګ بټوین د وکټ د یو لوبغاړي د یو ټیم چې کله رننګ بټوین د وکټ جوړ وي نو هغه مخالف ټیم ډېره په اسانۍ سره بغیر د سلوریزونو د تاثیر لاندې راولي خو صحیح ده په منځ کې یو څه ډاټوس ول د ما په نظر د خارجي کوچز همیشه هم دا زیاتره ستراتیجي چې ګو ډیپ تر اخره پورې زو بیا اخره کې میچ فینش کوو نو دوی هم نن هغه سې پلان د ما په نظر باندې وو تر اخره ته لاړل او اخره کې نبی و نجیب میچ را فینش کړ بله کپتانی ډیره کلیور کپتانی وسوله ډیره ښه کپتانی وسوله بالران ډیر ښه استعمال کړل راشد څومره مختلف ټیم سه نن ما د افغانستان ولید یعنی دا ما د کلونو کلونو راهیسې ما نه ولیدلې ډیر ښه ټیم کرکټ نن کو خدای دیو کې کام دا سره روان یو
نو ان شاء الله په آینده وختونه کې به افغانستان کرکټ په جام جهانی کې سره روان په انډیا کې دا افغانستان ټیم به ډیرو ټیمونو ته د خطر زنګ وي او دغه نه بعد شلاوریز ورلد کپ دی یا مخکې تر نه ایشیا کپ دی که دوی چیرې په دې لاره باندې روان وي نو ان شاء الله امیدونه ډیر سته چې افغانستان ټیم د دې نه نور هم مخکې لاړ شي. اخیری خبره کومه دا زیاتره دلته دوستان ډیر دی اوریدونکي دا سیریز ډیر زیات مهم دی افغانستان بورډ لپاره کرکټ کې د سیاست نه اخواته کو اول مننه خو د پاکستان میسه دا سیریز یې موږ سره وکړو خو بل یو شي کې تر نه خپم سو دا باید 500 ورځې سوي وي خو مغوی سه شاله ورځې ته واړه ځکه دی وخت کې موږ احتیاج وو الته د افغانستان کرکټ آی سی سی کې د ډیرو فشارونو سره مخ وو. شفیق ثانیگزی صاحب د کور ودانی د دمنډه تر ډې مخمته معلوم ده د بورډ کې وظیفه هم نسته خو بیا هم د خپل کوششونه وکړل. د موږ زیاتره خپل افغانانو چې په دې تر اوسه نه پوهېږي چې ورزش باید سیاست سره مخ نه سي دوی ورزش په سیاست کې ورګډ کړی وو ډېر مضبوط کمپاین یې وکړو چې د افغانستان کرکټ بینډ سره مخ شي. دا نن چې دی په میلیونونو افغانانو په خولو باندې مسکا ده او ملي سرود ته څوک په احترام ولاړ دي څوک ورته د اورېدو سره احساساتي کېږي څوک ورته زاړي دغه خوشحالي مې د خلکو ته راخیسته. نو زیاتره اوس بښنه غواړم دې خبرو نه زیاتره اوس مبارکیان هم ورکوي او لیکنې هم پې کوي او تبصرې هم پې ورکوي چې باید داسې لوبه سوې وای دغه چینجز راغلي وای. نو د تاسې نه هم د ونړۍ مننه او د کمپاین هم افغانستان کرکټ انشاءالله سیف ده او سیف به وي او همیشه به دا رنګ ځلیږي. نو مننه مننه احمد زه صاحب واجمه جان تاسې یاستئ؟